Bismillahirrahmanirrahim. Mechanism sort of the role of H2O in photosynthesis. The photosynthesis, the वो या the water photosynthesis की सब रोल है, सब किरदार है, सब अहमियत है. नुराज़ू दागे उबारा की बनी इंशाल्लाह पर नई वीडियो की खबर को. Earlier before या earlier या before मख बदा खबर केदा कि the CO2 ना carbon dioxide ना सराजी زموږ باي پروډکټ اکسیجن راځي مخکې به دا خبره کېده خو دا خبره چې کومه دا غلطه وه بیا په 1930 کې وانیل تاسو ته لپاره ام سی کیوز دی ها دا په 1930 کې وانیل دا یو ساينټیسټ چې هغه هایپوتایز دی هایپوتھیسس وکړه هایپوتھیسس اسو چې اکسیجن از ریلیزد during photosynthesis oxygen release کیږي په photosynthesis په دوران کې خو دا څنګه راځي د H2O راځي ازم د H2O راځي why not from CO2 دا څه کوي دا CO2 نه راځي لدی دا هایپوتھیسس چې زموږ سره H2O نه oxygen راځي not coming from CO2 د CO2 نه باندې راځي دا شانتي بیا د دا ایکسپریمنت یو خدای خبره وکړه چیرې اکسیجن چې کومه ده اکسیجن O2 دا O2 چې کومه ده دا څنګه راځي دا د H2O نه راځي وای شو سو دې څه موږ وایو اکسیجن نه څنګه راځي د H2O نه راځي دا خبره وکړه چا وکړه وانی په 1930 کې وکړه بیا دا شته هل با یو بل ساينټیسټ چې هغه 1937 की 1930 और 1937 دا تقریبا 7 year difference supported د دې دا دغه چې کوم دی د سپورټ کو پوښو څه د وانیل هایپوتھیسس د وانیل هایپوتھیسس د دې د ویریفیکیشن د لپاره په 1937 کې هل یو بل ایکسپریمنت وکړ آیا دې دا خبره کړې ده چې د واټر نه اکسیجن راځي او د CO2 نه راځي نو آیا دا خبره دې صحیح ده کنه نو دی دا ایکسپریمنٹ دی سپورٹ کو دیٹ مین چې دی ویریفای کو نو څه وکړه دی دو گروپس اف پلانټس راوسته او په دې کې زموږ سره سو یوز کو یوز آیسوټوپیک ټریسر دا لکه آیسوټوپس تاسو د اکسیجن آیسوټوپ زموږ سره درې آیسوټوپس دي کړه نو دای سو کو دای راوستو دا O18 راوستو یو O16 دی یو O17 دی او یو O18 دی وی شو سو د سره آیسوټوپس اف اکسیجن دی په دې کې دا O18 چې کومه ده د تمغه آیسوټوپیک ټریسر ویل شو ټریسر مین ټیگز وی شو سو دا سره په بایولوژیکل ریسرچ کې استعمالېږي د یو سیز انویسټیګیشن لپاره استعمالېږي چیرې دا سیز صحیح دی کنه نو د دې لپاره دا O18 استعمالېږي په بایولوژیکل ریسرچ کې وی شو سو ایز ا ټیگ استعمالېږي ها نو سو کو دی یو ګروپ پلانټس یو ګروپ یو راوستو دیم ګروپ راوستو باندې ګروپ کې دي سی کارو کوچی CO2 پلس H2O نو پر یو باندې کې نارمل اکسیجن او O16 او پر O2 کې سو کو دا آیسوټوپیک ټریسر اکسیجن O18 راوستو وای شو سو دیو سو کو دی ایکسپریمنت کول چې آیا دا واټر د اکسیجن د واټر نه راځي که د CO2 نه راځي نو دې چې کله دا ایکسپریمنت وکړو نو دا H2O په 18 باندې ټیک یې پیوله کو چیرې دا د دې دا د نارمل اکسیجن دې درې کو او په دې کې په څه طریقه باندې څو کو O18 پکې اډ کو نو څه ته ګوره دا چې کله کاربوهایډریټ راغی کنه نو کاربوهایډریټ کې زموږ سره چې کوم دلته نارمل دی O16 دا نارمل اکسیجن دی دا لکه دا ما په صرف لګول چې تاسو ته پته ولګي بلې بوک کې ورکړل دا ودله CO2 چې کله زموږ سره د دې اکسیډ سو شو د دې ریډکشن وشي چې کله د CO2 ریډکشن وشي زموږ سره د کاربوهایډریټ جوړ شي نو په دې کې زموږ سره نارمل اکسیجن راغلی تاسو وګورئ په دې کې نارمل اکسیجن او دلته زموږ سره بای پروډکټ دا د O2 نه راغلی ځکه چې دا زموږ سره دلته تاسو وګورئ کنه زموږ سره د O2 نه راغلی نو که د CO2 نه راغلی نو په کار 16 مې دلته خو دا د CO2 نه راغلی دا 18 نه راغلی د 18 تاسو د 18 د ټریسر آیسوټوپیک ټریسر ته وګورئ 18 دی کنه نو دلته اوس د
د فوټوسنتھسس کې چې کومه اکسیجن جوړیږي ایز ا بای پروډکټ پوه شو چې کوم بیا زموږ سره ریلیز کېږي د سټومیټا په ذریعه باندې بار انوایرنمنت ته راځي نو دا O18 راغی نو دا یې ځکه دلته آیسوټوپیک ټریسر ولګو چې تاسو ته پته ولګي چې دا اکسیجن د واټر نه راځي not coming from CO2 چې اکسیجن د واټر نه راځي خو د CO2 نه راځي نو په اونی ګروپ کې دا وکړه په دویم ګروپ کې دی اوسو کو بیا دا یوز له وکړو دا شانتي یوز له وکړو دوباره بیا په دویم ګروپ کې راځي په دویم ګروپ کې څو کړه چې دا CO2 په اونی کې نارمل لګول او CO2 نارمل اکسیجن اوس په دې کې زموږ سره نارمل درې کو O18 په کې ولګو او بیا در سره په A2 کې زموږ سره نارمل O16 چې کوم دی وای شو دا زموږ سره د دې اټامیک ماس راځي وای شو نو ګورو اوس په دې کې نارمل شو او په دې کې زموږ سره آیسوټوپیک ټریسر ورچلو بیا ویریفیکیشن بیا وکړو چې آیا اوس ګورو مونږ چې دا بیا ویریفای کو دا دویم ګروپ کې په دویم ګروپ کې اوس ګوري چې آیا اکسیجن په ونی ګروپ کې خو د واټر نه راغی خو آیا په دې دویم ګروپ کې دا واټر نه راځي کنه دا CO2 نه راځي نو په دویم ګروپ کې اوس ګورو CO2 دا CO2 چې اوس کله دی ریډکشن وشي نو ګورو دا څه ته کنورټ شي C6H12O6 ته نو ګورو اوس په دې کې نارمل اکسیجن دې درې کړه ده O18 والا آیسوټوپیک ټریسر ورچي نو دلته هغه راغی کوم چې په کاربن ډای اکساید کې وو نو هغه دلته راغی او H2O چې کوم دی په کار دا و چې O16 دلته سره راځي دلته نارمل O16 راغی وای شو په ونی ګروپ کې O18 راغلی ځکه چې موږ دا ویل چې کاربن ډای اکسیجن د واټر نه راځي نو O18 په دې کې د ونی ګروپ نه دا بدل کړی دی دلته اوس نارمل اکسیجن لګولې دی او دلته آیسوټوپیک اکسیجن لګولې آیسوټوپیک ټریسر لګولې نو دلته اوس زموږ سره نارمل اکسیجن راغلی نو د دې نه دا پته ولګېده موږ ته چې اکسیجن چې کوم دی دا بای پروډکټ دی او دا زموږ سره فوټوسنتھسس جوړیږي دا زموږ لپاره ډېر اهم دی دا د واټر نه راځي د واټر قدر پکار دی دا موږ چې کوم اکسیجن ګین کوو دا موږ کوم اکسیجن انهیل کوو دا د واټر نه راځي نو تاسو وایئ نو اکسیجن د څه نه راغی پکار دا چې دلته O18 نه راغلی خو O18 نه راغلی دا د واټر نه راغی چې کوم نارمل اکسیجن موږ دلته لګولی په دویم ګروپ اف پلانټس کې نو دلته څه راغلی O16 راغی او دلته چې موږ کومه O18 لګولی نو هغه په کاربوهایډریټ کې راغلی نو دې نه پته دا ولګېده دې نه دا کنکلوژن موږ راوباسو چې یاره اکسیجن چې راځي نو دا د واټر نه راځي not coming from CO2 پوه شوو نو دا ګوره دا یو شارټ لیکچر ګوره دا ډېر اهم دی اوس فار ایگزامپل تاسو ته په وایوا کې تاسو ته یو ایگزامینر ولیکي چې یاره CO2 plus H2O دلته ولیکي C6H12O6 plus O2 تاسو به وایئ چې دا O2 د دې واټر نه راغلی که د CO2 نه راغلی نو په دې دواړو کې CO2 اکسیجن دی که نه نو ګوره دا به تاسو دلته لږ په دې لیکچر کې لږ سوچ وکړئ چې اکسیجن راغلی دی د واټر نه راغلی دی دا د CO2 نه دی راغلی نو دغه شان دي واني اول دا خبره وکړه بیا د دې خبرې د ویریفیکیشن دپاره هیل په 1937 کې ایکسپریمنټ وکړو خو دوه ګروپ پلانټ راوایستو په یو کې آیسوټروپیک ټریسر په ونې کې په واټر باندې ولګو په ونې ګروپ پلانټس کې چې آیا دا دین راځي که نه د اکسیجن د بای پروډکټ کوم دا د واټر نه راځي که نه نو هغه د واټر نه راغلی بیا په دویم ګروپ پلانټ کې بیا د آیسوټروپیک ټریسر په CO2 باندې ولګو په ونې کې په H2 ولګو په دویم کې په CO2 ولګو او دلته نارمل اکسیجن لګېدل نو چې دلته اوس دلته زموږ سره په بای پروډکټ کې نارمل اکسیجن راغی په دویم ګروپ کې او په ونې ګروپ کې زموږ سره بای پروډکټ O18 راغی ځکه دلته O18 لګولې او دلته نارمل اکسیجن نو دلته دې نه موږ ته پته ولګېده چې زموږ سره O2 چې کوم اکسیجن از ا بای پروډکټ چې کوم په واټر کې د واټر نه راځي او په فوټوسنتھسس کې جوړیږي نو دا زموږ سره څه کوي د واټر نه راځي او دا د CO2 نه راځي نو ان شاء الله امید ده چې په دې شارټ لیکچر به تاسو پوه شئ کوم سټوډنټ نه پوه شي زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولای شئ لږ توجه وکړئ ان شاء الله ډېر ایزي خپل ځان په خپل لیکل وکړئ چې پوه شئ نو اله لیکل وکړئ چې نه پوه شئ نو څه لیکل وکړئ ان شاء الله امید ده چې په دې ټاپک به تاسو پوه شئ کوم سټوډنټ نه پوه شي
زه به د بیا بار بار چې کوېسچن د ما سره په کمنټس کې شیر کولای شئ. تھینکس.